تقريبا ټول کتابونه په انګلیسي او په پښتو لیکل دي او ان شاء الله چې بیا به هم شایسته راوبلو او تاسو میلمه به وي تر راتلونکې اونۍ تاسو په لوی څښتن سپارم الله مو تل ساتندوی او مرستندوی اوسه مونږ ته د خیر دعا وکړي او مونږ به هم تاسو ته د خیر دعا وکړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته